الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات وجوابات دا مباركة سلسلة دا الله رب العزة بتوفيق سرى روانوة أو دا باغ سلسلة كي يوصل نلسم نمبر نشستا وناستا دا فديك يا ورنة سؤال یورور کړه دی وای چې جمعات پیادت له او پسورلی باندې تله د یو شان ثواب لري او کنه، یا سوال دی سي چې یو سړی پسورلی باندې منزل لزی لکه ګاډی کې زی په سکوټر باندې زی و بل سبانی جی هر قسم سور لی چی دا دتا آغشان سواب ملاوی گی سوک چی پیاده جی. الجواب دا خبر یاد کئی چی سوک چی جمعات تا پیاده جی اللہ رب العزت اغلا لوی اجر رکی پا دی قدمونو اغسطو باندی او چی سمر دے د جمعات نه لري دومره اجر ډیر دی، څومره چې د جمعات نه لري دومره اجر ډیر دی. یو روایت کې راځي امام مسلم راوړی دی ابو هریره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطایا ويرفع به الدرجات. تاوست زدی سے عمل ونخیم چی پاغی سر اللہ گناون ختمی او درجی پی دے انسانو چتی. صحابہ کرام وی ولینا یا رسول اللہ وی خواہ منگت وی اسباغ الوضوء علی المکارح پا دیسی وقتی خو او دس کول خچار دام کول چی کولی گرانی لکا پس سخ جمعی کی او سڑے لگیا چاردام کے او پا خطری قیسرے کی وَكَثْرَتُ الْخُطَى إِلَى الْمَسَاجِدِ او جمعتونو تا دیر قدمون آغستا وانتظار الصلاة بعد الصلاة او دا منزن بعد دا بالمنزن انتظار کول دا دریدی سی کارون دی چی پا دی سر اللہ گناہون ریجی او درجی دی انسان بلندی. نو دی حدیث کی سری دا می دی دا پروی وَكَثْرَتُ الْخُطَى إِلَى الْمَسَاجِدِ او جمعات تا دیر قدمون آغستا نو چی پا سورلی باندی زی آغست قدم آخلی پیو سو قدمون دی چی پیادر روان دی قدمون دا آغا دیر دی دی کی شک نشتی. دا سڑے مراد دی حدیث کی خیو بل حدیث کی رضی امام مسلم روڑے دا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اِنَّ اَعْظَمَ النَّاسِ عَجْرًا فِي الصَّلَاةِ اَبْعَدُهُمْ إِلَيْهَا مَمْشًا فَأَبْعَدُهُمْ پا خلقو کی چا بچاتا دیر اجر ملاویگی دمان زپا باب کی اغاغ سوکتی اَبْعَدُهُمْ إِلَيْهَا مَمْشًا چی دے لری نور پ چی جمعات تا دلری نپی ادر روانی دلی خلکو اجر داغو ندیر دی سک چی پیاده ندیر آگه دی. نو دا دو حدیثون اگر که حدیثون نورم دی دی دو حدیثون ندا خبر واضح شوا چی کور چی دی جمعات نلری نو باقی که فائده داره چی جمعات تراتلو سربا ستا اجر دیری گیا گا پا دی چی تب قدمون دیر آخلی خواه قدمون دیری دی دو طریقی دی
یو خود دغه طریقه ده کوم چې کور دی لري دا هو زیه ده چې لري زینه ته جماعت ته راځي خو قدمونه به ډېر اخلي بله طریقه یې مواله اوس ده وایي بای زموږ کورونه نږدې دي او بس موږ خو لاړو محرومه شو نه دویمه طریقه ته بله ښیم که نه علما وایي قدمونه په دېم زیاتېږي چې ته جومات ته ډېر ځای راځې په دېم زیاتېږي څومره خیال ځای نږدې دی خو ډېر ځای راځي نو چې ډېر ځای راځي د ده قدمونه ډېرېږي لازم خو نه ده چې صرف هغه سړي ته دا فضیلت میلاویږي چې هغه لرې دی لری دی دی که خو شک نیشتی چی داگه قدمون دیر دی اولا بولا داگه اجر ورکی جگه قدمون دیر اخیل داری نرازی تا چی نیجدی ای مسلمانانو دیر زراز جماعت تا دیر چی جماعت تا زرازی تا تم داگه اجر ملاوی گی او یو حدیث که در ازی ما بین کرم دی اسو پیری با درسونو که اوبی بن کعب رضی اللہ عنہ روایت تی او امام مسلم روڑه دی وی چی یو کسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې چې د ده کور د جومات نه چې څومره لرې و د مسیح نبوي نه دومره د چا کور لرې نه و یعنی د ټولو نه لرې کور د مسیح نبوي نه هغه د ده و عجیبه دا وه چې وکان لا تخطئه صلاه او یو مونځ د ده نه دی قضا شوی نه پاتې شوی د هر منځ کې و مسیح نبوي کې و نو چا ورته دا وی یا ورته ده پخپله ووی لو اشتریت حمارا ترکبه فی الظلماء وفي الرمضاء که چرته ځان له د یو خر واغستې نو د شپې په دې تیرو کې و په سفر کې راځي بدلته او په ګرمۍ کې اسانتیا به درته نو هغه ورته دا وایي تاسو خو دا خبره کوئ زما دا نه ده خوښه چې زما دا کور دی چې د مسیح نبوي په خوا کې که څوک راته دا وایي چې راشه پلانیه دلته دله کور در کوم بالکل د مسیح نبوي سره به دیوال لګېدلی زما نه دی خوښ هلکو ته یې ولي وي انی اريد ان یکتب لی ممشای الی المسجد زه دا غواړم چې دې جومات ته د راتګ زما د الله ولي كو مالا أجراكي ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي أو دا وپس كدم الله مالا وليكي خلقو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تدا قصو كلا جزا بلاني دي سيو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ورتوي قد جمع الله لك ذلك كله ألا تالا دا طول رجم كلي دي دا رات لد لمي سابي أو دا وپس لد لمي سابي تجي مسيح نبوي ترازي دا ديم تات أجر ملاويكي تجي وپس زيد دا قدمون مشمار لكي نو سمرا اجر دی مگوری دی اجر تا چه سمرا تا جماعت تا رکلو که قدمون دی رکلی واپس لو که اللہ دل دیم اجر درکی لیکن جدی جماعت نجی تا واپس کور تا زی دام یو مشقت تی یو سخت دا چی تی تیرے نو رب العالمین خو آغا ذات تی چی دا غیو نم دی الشاکر بل نم دی الشکور اگر دیر قدر کئی دا بنده دا عمل او زی کئی نا دا دیتا لأجر در کئی زکا خود دی صحابی دا لری کور غورکو دا سنا دا نیجدی کور نا دا دی سواب دا گتلو دا پار او حدیث کی رزی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تا امام مسلم روڑا دے من تطهر فی بیته وگو تا کئی دی سوک چی پا کور کے طهارت حاصل کی یعنی او دست چردائی میں ہوکو ثم مشا الى بیت من بیوت اللہ بیا اللہ مشا مشی ستا ہوئی بیا دل کلوتا ہوئی او بیا اللہ پیا دا اللہ پا کورنو کی او کورت لیقضی فریضتا من فرائض اللہ اولی لار دا اللہ کورتا چی کم منزونا چی پیا اللہ فرس کردی بایی کی دے و منز کولو دا پار کانت خطوتا احداهما تحط خطيئه والاخرى ترفع درجه اجر تقول ديتي دا يو قدم اجديو دا بلوشتي نددي يو قدم سرتي غناريجي ددي بل قدم سري درجه وشتي
نو چې ته د لرې نه جومات ته راځي څومره اجر ته میلاوي. ځکه حدیث کې داسې هم راځي، امام ابو داود راوړی دی او صحیح حدیث ده الحمدلله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام یوم القیامه. کم خلک چې په تیارو کې جوماتونو له راځي، په تیارو کې جوماتونو ته سړی کله راځي؟ ماسخوتن او سهر منځه. کم خلک چې په تیارو کې جوماتونو ته راځي، دلته مشائین ټکی ویلی داخل دي چې پیاده راځي. اگر که دې حدیث کې ټول دننه داخل دي راتلونکي، هغه په سورلۍ راځي که هغه پیاده راځي. څوک چې جوماتونو ته په تیارو کې راځي، دله زیری ورکوي د قیامت په ورځ د پوره رڼا په پولې سیرات باندې. نو داسې ډېر حدیثونه دي، بیا به رانه خبره ډېره اوږده شي، خو د دې یو څو حدیثونو نه دا خبره واضح شوه چې یو مسلمان له پکار ده چې کوشش دې دا وکړي چې جومات ته پیاده راشي په سورلۍ نه، اگر که کورې لږ لري، الا دا چې معذوری سید عمر زیات دی، بیمار دی، یا مشقت پکې ډېر دی، زه ډېر لري دی، هیڅ خبره نه ده. که نږدې مې ته راتلی شي په ګاډي کې او په سورلۍ باندې، خو دومره ده چې هغه اجر نه محرومه کېږي. نو چې څو پورې ته جومات ته پیاده راتلی شي، نو پیاده راځه. بیماری عمر دې زیات دی، بل څه عذر دی، هغه جدا مسله ده، خو چې څه عذر څه مسله نه وي، نو بیا پیاده راځه او ځان مه عادت کوه په ګاډي او په سورلۍ باندې. د دې فضایلو نه علاوه چې دومره اجر پرې الله ورکوي، د دې سره یو بله فایده هغه دا یاده کوي چې جومات ته چې ته پیاده راځي، ستا بدن ته هم فایده میلاوېږي. او دا ځان له یو ریاضه ده، یو اکسرسایز دی، یو داسې کار دی چې دې سره ستا بدن هغه وینه پکې چلیږي، بدن به دې سستي به پکې نه وي، معده به دې برابري، او ډېرې زیاتې فایدې دي په هغې کې. نو د دنیوي فوایدو دینی فوایدو سره سره دنیوي فایدې پکې هم دي، والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې ما ته چا دا خبره کوله چې علي بن ابي طالب رضی الله عنه دته دا کرم الله وجهه، د ده د نوم سره په دې وایي ځکه چې ده چېرته بوت ته سجده نه ده لګولې. نو ځکه د علي بن ابي طالب د نوم سره که تاسو خیال کړی، بعض مولیان او بعضو کتابونو کې هم دې مولیانو لیکلي کرم الله وجهه، لکه نورو صحابه کرامو سره لیکي رضی الله عنه، د ده سره څه لیکي؟ کرم الله وجهه، یعنی الله یې د ده مخ له عزت ورکړي. نو د دې خبرې څه حقیقت دی؟ الجواب یاده کړئ دا خبره، دا عبارت کرم الله وجهه اول پیر د علي رضی الله عنه په حق کې د شیعهګانو استعمال کړی، او بیا د هغې نه بعد چې شیعهګانو کله استعمال کو، هغه موریان چې هغه تحقیق نشتی غریبانان کم علم دی، دا خبر هغوی هم اورېدلې، هغوی هم بیانې، اگر که سنیان دي، شیعهګان نه دي دغه مولیان، خو دې مسئلې نه خبر نه دي. بیا دغه شان په کتابونو کې هم بعض علماو را نقل کړي دي چې دې مسئلې ته داسې پام نه دی کړی، او بس لیکلي د کرم الله وجهه. خو د دې استعمال د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نه دی شوی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاص د علي رضی الله عنه دپاره دا ویلي چې ده دپاره دا وایي چې کرم الله وجهه، دا نشته. یا د هغه د نوم سره علیه السلام، لکه د شیعهګان داسې وایي علي علیه السلام. یو سړی به دا وایي چې ولې د دې دا معنی غلطه ده؟ نه، معنی یې بالکل صحیح ده، هیڅ حرج پکې نشته. علي رضی الله عنه الله دې عزتمن کړي، الله یې د هغه مخ له عزت ورکړي، دا ښکلې دعا ده. علیه السلام په هغه دې سلامتی یا الله دې ورته سلامتی نصیب کړي، هیڅ حرج پکې نشته. نو استعمالول یې پکار دي او که نه؟ نه، نه دي پکار. یو سړی به چې معنی صحیح ده، نو ولې استعمالول نه دي پکار؟ استعمالول یې په دې نه دي پکار، لکه امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې دا خبره کړې ده، وایي د دې معنی صحیح ده
خو پکار داده چه منگ دا صحابه کرام پا دی مسئله که طولیو شنگو دا دینو ست داوی رضی اللہ عن بدس رسیب داوی کرم اللہ و جولی ولی دا فرق او پا دی دلیل نیشتی دویم آقا دا خبره که امام ابن کثیر رحمه اللہ وی کت داوی چه رد شان دیرو چتی وی بدی که خوشک نیشی چه دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عن شانو چتی خود آغن زیاد تا مبکر صدیق رضی اللہ عن شانو چتی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نبید اگوی در مسر وردان ویلکی کرم اللہ وجہ یا علیہ السلام خواہ دی بازو دا خبر اکڑی دا خصوصا دی روافظ و شیگانو نا دا خبر نقل شیدو دا عوامو کم چلی وی دا چرت بود تا سجدن دا لگو لی زکا وی دا دا نمسر بدا خاص ویچی کرم اللہ وجہ یو خو دا خبر چی دا دید الاسد دا کرم اللہ وجه دا نمسر ویلکی دا سندن دا خبر نا ثابت دیما علی رضی اللہ عنہ بود تا سجدن لگو دا سرب دا علی رضی اللہ عنہ ببارکی که نور صحابه کرامو کدی سو کشتی شتی تن مز آغا صحابه کرامو لکم چی جاہلیت کی و پا غوی کم دیسی شتی چی بود تا سجدن لگو خو صرف دق صحابه کرامو دراشا کم چی پا اسلام کی پیدا شوی کم صحابه کرام چی پا اسلام کی پیدا شوی دی اگوی بود تا سجده چرتا لگو لی دا نی دا لگو لی نبی خدا اگوی دا نم سرم ویل پکار دی کرم اللہ وجہ ورسی دی با دی خبر اگو نی استعمال پکار دی کنی دی ندی ولی ذکر چی دا فرق دا صحابه کرام ببارک کول ندی پکار چی کل پی دلیل نی که دلیل بی خوی خبر اگو خو دلیل پی نشتی واللہ اعلم هم دغر رو بل سوال کرده چی دا بازو خلکو نما دا وریدلی دا خبره چی دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قبر چی دا اگر پا افغانستان کی دے نو آیا دا خبره سیده و کناو که سیده نو قبر کمزی کی دے دا جواب نمخ که دا خبره یاده که دا باز خلک پا دی مسلو پر دیرین خطی چی دا پلانی صحابی قبر کمزی کی و پلانی پیغمبر یو خو تاریخی کسره معلومات را جمکه و علم زیادی اگر جدا مسئله ده و زمان پا دی ملکونو که دا تصوف والا یاران چی کم دی او دا قبرونو والا او دا درگاونو دربارونو والا بیا برا نخپش ابرو زیو خپشه نو دربارونو و درگاونو والا دا گو یه دا قسر کار دی دا پلانی پیغمبر قبر او دا پلانی پیغمبر قبر او دا پلانی بزرگ قبر او دا پلانی ولی اللہ قبر یو سڑه وی چی تا اولی پا دی رد که دیش دویم تاریخی معلومات را جمع که نه تاریخی معلومات نه را جمع که التا پا دی دوی پورا کاروبار روانی اس حسین رضی اللہ عنہ تو گورا اگر در سر پا بارک اختلاف تیجر اگر در سر کم زکی دی خواه یو قول دا دی و دا خق قوی قول دی چی عراق که دی یو قول دا دی جوی شام توڑی شو بازوی نجی ایران کی دے او باز بگل دوی افغانستان کی دے او باز مصر کی دے ذکر دے و علم نتب اوسی شو عربی علم ام دے ملک وی شیخ سبت دے بارکی سوے جنا سر کمزی کی دے ناغوی دے جواب نمخ کی خدا یادا کی دا خبر چی پا دے بانی دے طول امت اتفاق دے چی ناغا سر یو اول خدا مسئلہ وی واضح ہے سر نیسو یو سرو نو جی سری او نو پوشی جلی مسئلہ کی درو خدیر دی او کمزوری خبری بگی خدیری دی نو دیکھ سو پوری من خطر دا سر کمزی کو آگ کمزی کو دا پیغمبر کمزی کو دا پیغمبر کن بل دا خبرت ذکر کم دیمانی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه اللہ دیر علماء خبری کری دی چی دا اکثر دی پیغمبرانو دی پخانو پیغمبرانو دی قبرونو پا دی نم چی دا درگونو دربارونو جوڑ شوی دی دا گوری اکثر بی تحقیق دی اسے سنے دی نیش دی مسئلہ برانے بیٹی رو اگدیشی کہ منگ دقا تفصیل لورشو چی رکم پیغمبر قبر بکم زی کے صحیح ثابت تے رکم آگا نا دی خو اکثر سے دی دا تاریخی نیش دی رازو دی مسئلہ لے چی دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قبر کم زی کی دی پا دی کی اختلاف تے دا علماء یو قول دا دی و دا دا طول نا مشہور قول لے بلکہ تحقیقی قول لے چی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دا گا چی کم دا امارت قصرو
او دا غد امارت و دا مشرطی ازی اهم اک قضی که اگا خکڑی شوی دا با کوفه کی کوفه کیو کن آغا ایراک عمل تا خکڑی شوی دا پا تاریخ بغداد که دا خطیب بغدادی دا خبر را نقل کرده دا دقشان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی اکثر پا تاریخ منی پو خلق دا خبر را که دویم قول داده چه اگه پا کوفه کی خکڑی شوی دا غزه اینه دا مالو دریم قول داده چه اگه پا کوفه کی خکڑی شوی دا بیاد آغا زوی حسن رضی اللہ راوله و مدینه تا سلورم قول داره چه قبری نده مالو دا سلور اقوال دی پا دی که مشهور پا دی طولو که نجدی قول صحت تا اغا داده چه اغا پا قصر دا امارت که خکڑی شوه ده پا کوفه کی خو پا دی قصر که دن اغا پا کمزی که خکڑی شوه ده دیم پتنه لیکی ازی اغوی پا خپل پا اغا تیم که او را کرده ده وجه داده نخی او را نکرده ده وجه داو چی پا آگه تیم که داغه اختلافو ده خوارجو سرا نو دا یه روا چی دا سینه ده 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 قبر خوارجو تمالوم شه و رای شیر ده قبر بیزتیو که او یه ده قبر نرهو باسی نور سه بیزتی ولو که قبر نرهو باسی ده قبر ولو ران که نو ده دیده یه رینا اگه قبر اگه واضح نکرده شو چی با ده قصر که ده نبا کمزی که ده اثبته نده که خواه بیا اولنی کس چی دا دعوی کرده و چی دا علی بن ابی طالب ردن قبر پا نجف کرده نجف دا پا عراق کی و خار ده دریس و دو او یا هجره کی دا دعوی شیو و دایو کس و ابو شجاع پا نوم بند اگه داویلوی دا علی بن ابی طالب قبر دلتا ده و سجیب خبر داره دریس و کال بعد دیزوان تا پتا لگی چی قبر کمزی کرده اگه پا نجف کرده دام طول پلتو خبری ده و سی ده غزی که نیشتی نجف که او دا دعوه کولا سی دروغ دینو افغانستان تا ده کم زینه دا قبر لار و جی پا مزار شریف که دا غیق قبر دی کم زی تا دا غیق قبر افغانستان تا دا غیق قبر ورسید سنگا اگه چا وله دلتا اولی وله او دا دی ست تاریخی حقیقت شتی و کنه سسندی شتی و کنه نه قیل و قال قیل و قال که خبر روانه جی دا ویلی شیوی دیو جی دا ویلی شیوی دیو داشن دا درو دا آدم علیہ السلام دا قبر ببارکی مخلق خبر اکی سوکوی علتی قبر دا سوکوی دلت حود علیہ السلام قابیل او نور دا سی نیکان خلق دا اگوی ببارکی مخلق خبری کردی وی قبری علت دا دلت دا دلت دا دلت او اس سند وصر دی خبری نی نو دا شان دا خبر ہے چی دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قبر پا افغانستان کی دے پا مزار شریف کی دا بی سنہ دا خبر دا اس تاریخ و اس حقیقت نے لے ری دی مسئلی دا رازو کب بالفرز بالفرز او بے منو لگ سات لزا چی دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قبر معلوم شو او اگر دے پا افغانستان کی یا دے پا عراق کی یا پا ایران کی یا پا مدینہ کی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ پرید صحابی دے دیو پیغمبر قبر معلوم شو چی دا پلانی قبر دیو پلانی ملکی دے بیا ہم کدہ تا معلوم مشی نسو ولی دوی دا دوم رحی رسول کلے دے دا معلوم مولو زکی چی دغزی کی بیاد قبرونو پا خواکی کفریات و شرکیات دا غیر پر اللہ رکو لاوال قبرونو تا سجده دا غیر توافونا ال تخپل حاجتون دا قبر والا نگوخت دا غیر خکو لاوال دا غیر خور پزان راخ کودا که بل پر از دا زی معلوم شی چی علی بن ابی طالب پا کم زکی دے خدا کارون بیام ناروائی دی و زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر معلوم دے که نامعلوم دے معلوم دے خدا کارون آلتا جائز دی نیدی جائز دا علی رضی اللہ عنہ دا قبر پا خواکی بسنگ روائی دی چلتا بیتا مزار جوڑ که او درگا و دربار پی جوڑ که او تجارت روان که او الحمدللہ دا دی خلکو تجارت اگر دا دیر حد پوری ختم دے عوام وس الحمدللہ پوشوی دی بدی قصو بان دی وسی او بلا فتن راوتی دا اگر کردی سے مولا علی کردی پی جنی کن دا اگر چوف والا سرکار رور دے دوی منوس خیر دا و جی دے چارا گان و دے لندہ و دے داک و دے دغک دا عرب علماء بخبری کری دی دے سعودی عرب کی نیوی شیئے دلتا
مدینه کې دا قصه شته ټکړه ته دا خیال چې دام کسی دغه کیسو والی بوی تو خی علاج ولو کو واپس ولی حیرانی مزه دی بازو خلکو ته چې یو سړی ته قرآن او حدیث بیانی دا هغه سره طبیعت بنلې چې یو سړی دا کیسې کوي دا دروغ دا بس باغه پسې بروای د الله نه یره پکار چې او د هرې خبرې تحقیق پکار دی هر اواز کوونکي پسې مه ځه د ځان نه امام جوړوه عقل استعمالوه قرآن او حدیث ته ګوره چې څه و یو سړی راغی وایي زه چې ما لړاندې راولې سترګې به کار شروع کړي او ما لږ کاڼه راولې غوږونه به کار شروع کړي تو پسې روان شي ته خو د دې سړي اصل نسل خو وګوره که نه دا سړی عالم دی که نه دی دی که عالم دی دی د کوم ځای نه فارغه دی د ده عقیده څه ده د ده منهج څه دی د ده څه مطلب دی څه مطلب دی که نه ورځه پسې څه خیال دی نو تحقیق کوئ وروڼو ټولو ته زما دا نصیحت دی زما ګورې په دې خپلو پښتنو باندې خصوصا او بیا عموما په ټولو مسلمانانو باندې زړه سوځي ځکه موږ دا قسمه خبرې کوو یعنی که هر قسمه مولا دی که قبوري دی او که صوفي دی او که هر څوک دی زموږ سره څه ذاتي دښمني خو نشته چا سره خو خبره دې دپاره کوو چې چېرته زموږ د دې مسلمانانو د دین خراب نه شي چېرته عقیدې خراب نه شي چېرته منهج ګډوډ نه شي د هغې دپاره دا خبره کوو نو الله دې زموږ د ایمانونو او د عقیدو حفاظت وکړي دا یو روز سوال کړی دی چې که چېرته په رکوع کې یا په سجده کې ما نه هیر شي چې ما څو پیرې سبحان رب العظیم او سبحان رب العلا ویلي دي نو سجده سهوه به کوم او که نه الجواب ګوره تسبیح پاکي بیانول د الله په سجده کې او په رکوع کې دا یو پیر واجب دی څو پیرې واجب دي یو پیر او چې څومره زیاتې اجر یې سیوا کی حکم شکم یو پیر واجب دی اوس دا وروڼو کې زه پکې یعنی په حساب کې ګړوړم چې درې پیرې مې ویلې او که پنځه پیرې مې نو په ما باندې سجده سهو شتي او که نه سجده سهو کم ځینې راغله لازم خو نه دی چې ته به دا عدد یادی چې ما درې پیرې سبحان رب العظیم وې او ما پنځه پیرې سبحان رب العلا وې نه دا خو لازم خو نه دی بلکې که ته قصدن عمدن یو پیر وې او بس مون صحیح دی که نه صحیح صحیح دی وشو ځکه چې یو پیر واجب دی زیاتول اجر ډېری که ته حساب کې ختم شي چې یاره ما څو پیرې ویلې نو په دې سره سجده سهو نه لازمیږي والله اعلم دا یو روز سوال کړی دی چې دا بس خلک چې څه شی ویني خوښې شي یا تعجب وکړي نو الله اکبر وایي نو د دې نه خبر وم چې سبحان الله به وکړو الله اکبر ویل ثابت دي او که نه الجواب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه دا خبره ثابته ده چې کله ته یو شی وینې خوښ دې شي یا تعجب وکړي دا کار درته ناشنا ښکاري شي سبحان الله ویل هم ثابت دي الله اکبر ویل هم ثابت دي او په دې باندې ډېر حدیثونه یعنی دلیل ګرځېدی شي خو یو څو به ذکر کړو یو حدیث دا والا په صحیح بخاري کې دا روایت دی د ابو سعید الخدري رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی او ډېر د خوشحالۍ حدیث دی والذی نفسی بیده په هغه رب مې د قسمې د چا په لاس کې چې زما ساده انی ارجو ان تکونو ربع اهل الجنه زما دا امید دی چې تاسو د جنتیانو څلورمه برخه یې یعنی څومره جنتیان چې دي نورو امتیانو کې هغوی درې برخې دي دا امت یوازې څلورمه برخه ده فکبرنا صحاب کرام والله اکبر دا دې لپاره ما دا حدیث دا خبر هغوی ته ښایسته ښکاره شوه الله اکبر و تعجب مو کو چې دې امت له الله دومره اوچت مقام ورکړی بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ارجو ان تکونو ثلث اهل الجنه زما خو دا امید دی د الله نه چې تاسو د جنتیانو درې ویسې ټول جنتیان درې سي دي دوه دا نور
امتونه او يو يسه پورا دا امت فكبرنا صحابه كرام بيو الله اكبر بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ارجو ان تكونوا نصف اهل الجنه زما خد امید ده لنا چې نیم جنتیان تاسو نیم دا امت او نیم دا نور امت دي فكبرنا بيو الله اكبر دي حديثنا قيود دي امت فزيلت ثابت شو اهم مسألة سيدة بارمو يا غسة تكبير وين دقس انا وحديث كرازي عمر بن خطاب رضي الله عنه يبقى صحيح بخاري كده روايت چه كلا دا خبر مشهور شو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم اخبر بيبيان اطلاقی کری دي عمر بن خطاب دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوارا ورغا ورتوی طلقت نسائك يا رسول الله تاسو اخبر بيبيان اطلاقی کری دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لا ما خونی اطلاقی کری وقلت الله اكبر الله اكبر وي او خوشاله بديشو زكي چه دلور پكيو حفصه رضي الله عنها اور امام بخاري پا ديبان باب تلاله سبحان الله بخبل كتاب كي باب التكبير والتسبيح عند التعجب باب بانده دي مسألة كي چه ده تعجب پا وقت كي الله اكبر او سبحان الله ويل ده ثابت او دغشان ده انس بن مالك رضي الله عنه روایت ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر خیبر ته چې کله غزاله ورغلیو او چې کله خیبر فتح کوو دی یا خیبر ته ورننوتو دی خیبر ته چې کله ورننوتو نو دی وی الله اکبر خریبت خیبر خیبر څه شو ختم شو خراب شو د یهودو د لاس نه خیبر لا إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين پیغمبر صلی الله عليه وسلم موږ دیسو قوم یو کنه چې د چا په میدان باندې ورکوشو کنه نو سحر بیا د هغوی ډېر په بدحالي دي ځي کې دا تعجب دلاسه پیغمبر صلی الله عليه وسلم وویو دا چې الله هغه یهود چې هغه ښه زورور والله ذلیل کړو هغه لاقي مسلمانانو بلا شوي نو پیغمبر صلی الله عليه وسلم الله اکبر دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی نو الله اکبر ویل دا ثابت دی چې کله ته یو شی وینې ستا خوښ شي او تعجب وکړې دغه ټیم کې الله اکبر که سړی د خلکو په مخ کې وایي که پټې وایي که ځان لې وایي که هر څه وایي جایز دی والله اعلم دا ورو سوال کړی ډېر ناشنا سوال دی وی او زه په سوالونو کې ګورې هغه سوالونه جواب کوم چې هغه سوالونه فایده مني یوه دویم چې تکرار پکې ډېر نه وي یعنی داسې ما ته سوالونه چې کوم راځي دا اکثر د هغې جوابات شوي نو موږ هغه سوال بیانوو چې هغه صحیح فایده او داسې سوال چې هغه لکه د بعضو خلکو سوالونه حیران به شي د هغوی هغه سوالونو ته چې هغه سوال یعنی لایق د جواب به نه وي یا به داسې سوال وي چې هغه ښه واضح نزکه منگا اکثر آگا سوالون دلتا جواب کو پا دی نشستونو که چی آگا فائده منی چی امت تا فائده ورسی دو رو سوال کرده و ناشنا سوالی کرده او خوندور سوال ده آگا داده چی دا خبر خو واضح ده چی گیره ده سڑی خواهیسته گیره ده سڑی خواهیسته نو دی جنتیانو تا اللہ دا خواهیس ولی نرسیب کئی زکی جنت کی خود سڑو گیرے شتی که نشتی نشتی نو چی گیرہ خائستے نو دا گوی دا خائست ہوئی نشتی دا عجیبہ و خندور سوال دی الجواب اول خود دا خبر ہے دا کہ چی دا خب صحیح حدیثونو کی دا خبر ثابت دا دا انس بن مالک نا دا معاذ بن جبل ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نورنا چی دا جنتیانو با جنت کی گیرے نئی نارینو که زنانو ده نارینو زنانو خو گیری نیشتی ده جنتیان و نارینو گیری ده نیشتی حدیث که رازی امام طبرانی را وڑه ده او صحیح روایت ده انس بن مالکوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خبر کرده یدخلو اهل الجنه الجنه جردن مردن مکحلین چی کل جنتیان جنت ننوزی خزوانان بی او
ګيري بيني وي احتبيني په مخ باندې دا ګيره بريد بيني او خسته سترګي وي. یو حدیث کې د سیم راځي معاذ بن جبل حدیث امام ترمذی راوړي چې يدخل اهل الجنه الجنه جردا مردا مكحلين ابناء 30 او 33 دري دي اشكالو عمر بي يا دير اشكالا دري دير اشكالا عمر بچي خاشه ودي دري دير اشكالا ده خبر ياده كي بلا فايدة ده دري دير اشكالا عمر جي رسلي او ده دي بخواه كي دو دير اشكالا سرو دير اشكالا ده گوري خدم زواني عمري وري لكه اکثر د عوامو کې دا خبره مشهوره ده چې د 15-16 نه بره یوې ځواني لاړه. نه د ځواني مراحل دي، د ځواني څه دي؟ مراحل دي. که چېرته الله توفیق راکړو دغه مسله به تم بیان کړو چې سړي ته ځوان د کوم وخته پورې ویلی کېږي، بیا د بوډا کلی، بیا هغه اخري عمر کله شروع کی. د ځواني مراحل یو هغه ځواني ده چې 15-16 کالو کې راځي. نو صحیح شو، هغه ځواني خو تېره شوې ده، خو په هغه ځواني پسې خفګان ده څه؟ ځکه یو شاعر دا خبره کړې ده او ډېره مشهور ده، یا لیت الشباب یعود یوما. هغه شعر اولنی کړی دا ده، وایي ارمان چې ځواني واپس راغلې چې زه خبر کوم چې د بوډاوالي راسره سي جل کړی. دلته چې دا کوم مشران ناست دي سپین ګیري، دا ټولو به دا ارمان وي چې ارمان ده ځواني راغلې چې زه خبر کوم چې بوډاوالي راسره سي وکړ. نو په دې شعر باندې بعضو علماو نیوکه کړې ده، دا خبره صحیح نه ده. ستا څه ارمان کې چې د بري نه کته راکوشي، لکه څنګه چې بني اسرائیلو الله ولا ترنجبین او مړزان ورکول، هغوی زمونږ پیاز دال بادرنګ دا پکار دي. ښه نو اوس به څوک وایي چې ولې ځواني ښه نه ده؟ نه، د ځواني نه دغه عمر ښه دی کوم چې ډېر شوی دی. ستا عقل په ځای شو، ته د سړو په صف کې شوې، ته هوښیار شوې. پیغمبرانو له الله پیغمبري کوم عمر کې ورکوي؟ اکثر له سلوی ولی په ځواني کې نه ورکوي چې ډېر 15 کال وي د شلو. که سلوی خو ته ورسي، دې په یو ځای ودرېږي. نو دا 30 کاله عمر چې دی، دا څه دی؟ بوډاوالي عمر دی. دا د ځواني هغه خټېټ ځواني ده. که ځواني چېرته لکه اسې دا خبره اوږدېږي، بیا کمزي ته ورسي. که دغه ځواني دا د 15-16 کالو ده د دینه اهمه وي، نو بیا به دا ټول دکه عمر کوو 15-16 کال عمر کې. دلته دې درسونه چې کېنئ که نه، نو قسمه قسم فائدې به اورئ انشاءالله. که هغه دیني فواید دي او که هغه دنیاوي دي. نو کوم رونه چې زموږ دلته د 1.5 نه بره دي او د 15-1.5 نه لاندې دي، د هغوی دپاره نن د څه خبرو او خوشحالۍ خبرو. تکه چې بعضو زړه وایلی یار چې 15-16 نه بره شه، کیسه ختمه شي. دا څلوېښتو پورې ګوره سړی ځوان حسابېږي. ښه، اوس راځو د رور دې مسلې له دا اهمه مسله ده. مسله څه وه؟ نه، ګیره خو ښایست دی، نو دا ښایست دی جنتیانو سره ولې نشتي؟ حکمت دې کې علماو خبرې کړې دي. الحمدلله الذي کم علماء چې وفات شوي دي رب العالمین دې وبخي، او کوم چې ژوندي دي الله یې د هغوی په ژوند کې برکت واچي. څه ناشنا خلک دي دا علما، هر مسله کې دوی خبره کوي، د هرې مسلې د حل کولو کوشش کوي، او امت په کشمکش کې نه پرېږدي. داسې علماو دا علما د تندي د ښکلولو لایق دي، سړی ولا تندی ښکل کړي. چې داسې عالم ستا په معاشره کې چې ته پیسې ډاډۍ داسې کتاب یو عالم لیکلی دی، اګر که مړلی خو ته پې ډاډۍ. لکه څه مسله راغله هغه کتاب کې به وګورو، که مسله راغله هغه شیخ ته به وو، هغه مفتي صاحب ته به وو، عالم ته به وو. چې اوس داسې مولوي صاحب باندې واوړي چې غریب له قرآن تیلاوت صحیح نه ورځي، نو ته په ډاډۍ کې یریږې؟ او کې یریږې یا الله زموږ د مولوي صاحب څوک چې درګیر نه کړي په مسله کې. نو علماو دې کې خبرې کړې دي الحمدلله. یو جواب بعض علماو دا ذکر کړی دی، وایي جنت چې دی دا دارو تکلیف نه دی. دارو تکلیف معنی دا د عبادتونو ځای نه دی چې الله د بندگان په عبادت مکلف کړی دی.
بلکې دارو ثواب و نعیم دا د نعمتونو نه د مزو اغستو ځای دی. نو الله پکې هر هغه څه ورکړي دي د جنتیانو له چې دوی ته مزې اخلي. نه هغه مزو کې یو مزه دا ده چې خیسې پوره شي د هغه خیس هغه پوره کېده لري چې دوی ګیره نه وي. دا بعض علماو جواب کړی. امام ابن القیم په قبر د الله د رحمتونو باران راووري دا یو ناشنا سړی و. د ده جواب چې اوري په هره مسله کې نو سمدیسي پکې لګیږي چې ته به ورته حیران شي. دا امام ابن القیم دا د شیخ الاسلام ابن تیمیه شاګرد دی. سړی وایي چې د استاذ ته حیران شم که د شاګرد ته حیران شي. امام ابن القیم التبیان فی اقسام القرآن پای کې دا خبره هغه ذکر کړې ده. وایي ګیرې دا ویښته چیري ده ګیرې ده په دې کې ډېرې فایدې دي. هغه د ګیرې مسله بیانوله. وایي په د ګیرې په دې ویښتو کې څه دي ډېرې فایدې دي چې ډېر ته څه دي ډېر ته محروم دي غریبانه. اوس دې انګریزانو شروع کړې ده په ګیرو باندې او اکثر دا دنیا پرست خلک چې دي او دا کلاډیان ملاډیان او دا ډرامو ډرامو والا دوی ټولو شروع کړی دی. خایس ویدلې کې دی او د دین ته داسې نه پوره وایي خایس ته خ بعضو دا خبره نشر کړې ده د انګریزانو ملکونو کې یو پیر دا دغه پوسټرې لګېدلي وایي ږیره پرېږدی او د کینسر نه ځان بچ کړي. ږیره پرېږدی او د کینسر نه ځان بچ کړي. نو ږیره کې ډېرې فایدې دي. سړی پرې ښایسته هم ښکاري د پیغمبر امتی پرې ښکاري. او امام ابن القیم خو ناشنا خبره ذکر کړې ده. یو خو سړی ښایسته ښکاري او دویم وایي هیبت یې ډېرې الوقار والهیبه. او څه ناشنا خبره کړې سبحان الله. وایي ګوره امام ابن القیم وایي دا زما خبره نه ده چې څوک به خفه شي. وی زنانه چې یو ځای ته راننوځي یا ماشوم چې راوننوځي صاحبت یي زنانه چې مجلس ته راننوځي ته به وخوځي پلانی راغی یا ماشوم راغی ولې هیبت ولې نشتې ګیره نشتې. دا هیبت او وقار دا رعب دا په دې نشتې ځکه چې ګیره نشتې. اوس یو زنانه ډېره تکړه ده ډېره تکړه ده او ښه زورور ده او د سړو سره مقابله هم کولی شي. ځان کېدای شي داسې پکې چې ته یو نیم زنانه راوځي او دا په لارو کې ګرځي او خلک وایي پلاني بدماشه راغله. دا ټکې ورسره څه ښکاري د هغې د هر څه سره دا به څه ښکاري ځکه چې ویښته نه برید شي د ګیره شتي د نور څه شتي. دې ګیره کې الله یو هیبت اچولی دی سبحان الله. چې ته یو مجلس کې ناسې ورننوځي او ګیره دي ټول غلی شي. کله دیندار سړی له وګړو د هغوی پېشانې یو جدا مسله ده. که چېرته ټي وي ګوري بنی کي ځای به درته پرېږدي خبرې به ډېرې نه کوي چغې به ډېرې نه وایي سګرټ نه سوار به ستا په مخ کې نه کوي. او سبحان الله او چې کله دیندار سړی او په مخ باندې دا ګیره او داسې خپلو خپلوانو کله چېرته ور شي او دا ښځې را جمع شي او سړي ناسي ټول او دې به کې ورننوځي را ټولې ښځې دغه ځینه وتښتي. حالانکه نه شو پکې یاران نه شو او د هغوی هیبت هغه شان نه اوس هم چیرې دلی او چې دی ورننوځي ټولې منډې پلانې راغی اوس یې چل دی که نه هغه چل دا دی په دې مخ باندې دا ویښته د انسان وقار او عزت ډېری. نو بله فایده هغه دا ذکر کړي د امام ابن القیم وی دې سره د سړو او د ښځو په منځ کې فرق راځي. په خپل هغه په ځان باندې دا سوال کړی دی وی که چېرته اوس موږ ته څوک دا ووایي چې ته خو دا وایي چې ږیره ښایس دی نو دې زنانو ته دا ښایس ولې نه نصیب کیږي او زنانه ښایس ته ډېرې محتاجې دي. خیال هم دې دی سړي ښایس ته ډېر محتاج دي که نه زنانه زنانه نو دې زنانو ته دا ښایس ولې نه نصیب کېدو اوس که څوک دا اعتراض وکړي پکار دی چې زنانو هم ګیرې وي چې سړي پرې ښایسته ښکاري بیا خو زنانو به هم ګیرې وی که نه دوی به هم ښایسته ښکاري.
نو اگر جواب دا کرے وی خزا اللہ دیسی مخلوق پیدا کرے چی دا دین خون غستے کی اگر پا دی طریقے سر چی خونی خکولی او کو دنیج دیکی کار سکے نو دا اغی سر دا مناسب وا چی دا اغی پا مخ دی وقت نہیں رب العالمین سے حکیم بادشاہ جی اب اخفل مخلوق کو اگر پوہ ہے میں چاہتا بھی نہیں پوہ ہے سکھ میں بھی پوہ ہے دے نارینہ دا صفت تے چی دے زنانہ تا نیجدی کی گئے ہو کہ پہ ہر طریقہ نیجدی کی گئے مزکہ دا زنانہ چی وی اختپی نہیں او دیسی پستی پستی خبری کی گئے زکو دے دینا من رکھ لے چی خزب دا سڑو پشان خبری ہو چلینا ہو بنا کئے پستی پستی خبری او دا سی نرمی نرمی خبری او دا بدنی نازوک نازوکی نو دی خزی نا خوان خوشا علمی جو دی سی خزر اولی جسم سڑے راولی پالوان خوشا علمی او سر وچی دی سی خزر بانی اللہ واری جی گیر را خطری او سب او سر اکی او زمان ملکون که خدا اوی دا اکثر دا مشرانی خزی چی دا عمری جی دیر زیاد شدی سی وی اختت و دری را خطری وی دا زبر گده وی زبر گده وی زکی گیر را خطری نو زنانو سر نده مناسب زکی امام لکی موجابو سر نو مناسب خواه نو اس مسئله داده چی دی که خائسته نو دی جنتیانو تولی ننسیب کی گی دا خزو مسئله کوال شو کو سری پا جنت کی نو جواب دا گی داده چی سنگ چی دا سڑے دا خزین خون علی چی کلے مخ سپای ہوئی اختپی نئی نو دا جنتم دا خون دا قسطو زیرے نو زکر دا سڑی دا مخم سپای دے چی دا خزتی خزتی خون مالی دویم دا چی دا جنت کی اللہ دیر خائص ورکی دے سڑوتم او دے زنانوتم او دا گیره نه نه گیره دا دا دی مخ اغا نقشه او اغا خائص اغا پتی لکه او گیره دا چاپ مخی دا دا زن سنگه دا لانده مرئی سنگه دا او دا نینگی دا دی پتا لگی کنه لگی گیره کی پتا نلگی کنه گیره ارسه پت کردی نو دا پا جنت کی نیشتی چی دا بلکل دا مخ زن نینگی ارسه اخ کردی چی دا لسم جور کردی چی نو دا باز علماء جوابون کردی دی او دا طول نخکول جوابی داده چه احکام دا جنت او دا جنت نعمتون دا غی قیاس پا دنیا بندی نیشی که دی قلتا هر سا جدا دی نمونه یو شان دی و نور حقیقتون اگه جدا جدا دی اس انگور علتم دی انگور دنیا کم دیر سم خیال جا انگور یو شان دی کیلی علتم دی کیلی دلتم دی سم خیال جا دلت یو شان دی نو دا شان دا خائص دی بغیر گیری نیو سڑے تب سدلت دیو تا مگو روی دلتی چی مخون اشنی نیوری چی منگ با جنت کی دیز اخکارو اخا جدا نیمتونی دی سکی او حدیث کی راجی چی خائست یوسف علیہ السلام بی نو خائست یوسف علیہ السلام او اخلاق با زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او بدن دنگوالے آدم علیہ السلام دا دنگوالے پیشن دا سم رخیست انسانی و رسیدی بگنا او دا اللہ پا ہر کار کی حکمتونی دی پا دنیا و پا آخرت کی چی دا اللہ کم کارونی دی او سکی او سی او واری ناغ کولیش او پای که حکمتونی لا یسألو عما یفعل دا اللہ نسب تپوس نیشی کولی خو منگ بس صرف کوشش کو چی اگا حکمتونی بکی معلوم کو کو تا ورسیدو سیدہ کو نرسیدو نو بج حکمت تگا دے چی اللہ ویلی دو زمان پی ایمان دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دو زمان پی زمان پی ایمان دے اللہ دی منگا جنت تا ورسی او چی التا کلمی لوشو نبیا بیو بلتو گورو چی بغیر گیرونا التا سنخ کارو اللہ دی منگتا جنت الفردوس کے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گاونڈی توب نسیب کی دا ارو سوال کردے دی چی یو سڑے پکٹ کی پروتی و قرآن وی او سوزر وطنینو دا جائز دے او کنا بلکل جائز دی چی انسان سملاستے و قرآن ہوئی دے کسی حرج نیشتی امام بخاری امام مسلم روایت روڑے دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا عائشہ رضی اللہ عنہ پا
په غیږه کې سری خود او قران به وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د عائشه رضی الله عنها په غیږه کې سری خود او سبه وي قران به وي. دلیل یې په دې باندې چې جایز دی نو کې سړی په ناسته قران وایي په ولاړه وایي په ملاسته وایي د کې هیڅ حرج نشته. که د اودس یي او که نه یي هغه اودس مونږ وایو دا چې کوم سره چردم لازمیږي یو خو د جنابت مسله هغه نه. که دغه اودس یي او که نه یي چې کله زباني وایي او که چېرته زباني نه وایي د مصحف نه وایي نو بیا بغیر اودس او لاس نشي وړلی. والله اعلم. ها دا یو ورو سوال کړی دی چې د الټۍ کولو سره اودس ماتیږي او که نه. نو بعض علما خو دا قول دی چې د انسان چې کله الټۍ وکړي بدن قی روزي نو دې سره اودس ماتیږي. او بعض علما دا وایي لکه امام شافعي رحمه الله داسې نور محققین چې دې سره اودس نه ماتیږي. یو صحیح خبره هم دا ده. وجه دا ده چې په دې باندې هیڅ صحیح دلیل نشته چې د الټۍ کولو سره اودس ماتیږي. صحیح حدیث بینیشتی حدیثونه شته خو بهیې کې څه نه څه کلام دی نو صحیح حدیث بینیشتی. او اصل دا دی چې اودس نه دی مات. اوس که ته د دې اصل نه بلې مسلې ته اوړي چې مات دی نو بیا به دلیل ښیي. او چې دلیل بینیشتی صحیح نو موږ څوک یو چې د الله په بندګانو باندې د ځان نه یو خبره لازمه وو د الله د بندګانو اودسونه جوړ دي او موږ ورته وایو ستاسو اودسونه مات دي د یو کمزوري دلیل د لاسه او د یو کمزوري د مسلې د لاسه داسې خو موږ نشو کولی که نه کولی شو نشو کولی. الله به زموږ نه دې تپوس کړي ځکه چې موږ د الله سبحانه وتعالی بندګي په خپلو خواهشاتو سره نه کوو. د الله سبحانه وتعالی بندګي موږ په دلیل سره کوو الحمدلله. نو چې کومه مسله باندې دلیل نه وي عوامو ته سره بیا مشقت جوړوي چې نه الټۍ کولو سره اودس ماتیږي. یو حدیث داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان نبی صلی الله علیه وسلم قاف توضا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم الټۍ وکړې او چار دایمې وکړو. یو خو د حدیث سندن کمزورې دی. دویمه دا خبره که پیغمبر صلی الله علیه وسلم الټۍ وکړې او بیا چار دایمې وکړو دا دلیل په دې نه دی چې دا اودس مات شوی و. لکه اوس یو سړی دی روټۍ وخوړه یو سړی دی روټۍ وخوړه او لاړ چار دایمې تازه کړو آیا د دې دا مطلب دی چې دا اودس مات شوی و؟ نه مات شوی. صرف چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجرد فعل چې یو کار وکړي دا دلالت په وجوب باندې نه کوي. کیدی که بالفرض دا خبر اله کوم چې بالفرض دا حدیث ثابت شي که چېرته ثابت شي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم الټۍ کړې ده او بیا چاردام کړې ده او صحیح ده هغه به الټو نه بد دا مناسب ګڼلي چې دا چاردام بیا تازه کړم دا اودس بیا تازه کړم. خو څوک خو دا مسله نه شي راویسته یقینا چې اودس یې مات شوی او ځکه چې هلته پیغمبر پخپله نه دي ویلي چې زما اودس مات شوی دی. ګوره دا قانون یاد کوي چې د دې دوو لارو نه علاوه دوه لارې یو مخکې لار یوه شاته د ډکو مچازو ځای د تشو مچازو ځای دې باندې چې څه وځي د هغې سره اودس ماتیږي. د دې نه علاوه چې د بدن د هر ځي نه هر څه وځي سوای د ډکو مچازو تشو مچازو نه ځکه چې اوس یو سړی دی بیمار دی اپریشن یې وکړو او د ډکې مچازي تشې مچازي ته به بل طرف وباسي دې سره مو اودس ماتیږي. خو چې د دوو لارو نه علاوه د ډکو مچازو او تشو مچازو نه علاوه د بدن د هر حصي نه هر څه ووتو دې سره اودس نه ماتیږي. که هغه الټۍ دي که هغه لاړې دي که هغه وینه ده که هغه نو دی او که هغه نور څه دي د قانون یاد کړي. په دې باندې مرفوع سری صحیح حدیثونه نشتی چې په الټۍ سره اودس ماتیږي وینې وتو سره اودس ماتیږي یا د زخم نه اوبه لاړې نه وتې لاړ دې سره اودس ماتیږي نه. بلکې صحابه کرامو نه ثابت چې عبدالله بن عمر ابو هریره نورو نه دي چې ډېر په مخ باندې دانه وه هغې کې ګوتې ولې ماته شوه نه وینې راوتې بیا په منځه ودرېدو او داسې نور به ډېر دلایل دي. نو دې سره اودس الټۍ کولو سره اودس ماتیږي که نه ماتیږي؟ نه ماتیږي. والله اعلم.
خوب مسئله جدا ده من ديزي كده آغا سي خبره كوچي ده بدن نوجي زه نواقد الودو نذكر كوم زه ده نذكر كوم چه پس سره و دس ماتيگه و پس نماتيگه ده موجوده خونه ده زمان موجوده ده چه ده بدن نچه سوزي پا ديكي پا کمو سره و دس ماتيگه اخو نواقد الودو خوزان لمسئله بایی که بایده اوخ وخده و خوب ده اخو نوری مسئله دل تصرف مسئله الخارج من البدن ده بدن نجس شيء وزي بكم وزر ودس ما تي كم وزرنا أسان قانون ده سه قانون ده ده دولار علاوة ما دي سي ويلي جي دولار علاوة چرا بدن نهر سي وزي ودس ما تي ده دولار علاوة در دکو میچاز و اتشو میچازو نا علاوہ زکی جی که دیش دکی میچازی اتشو میچازی پا بل لاروزی چی دا بدن نسوزی دا گئی سراو دس نما چیگی تا مسئلہ یا دکی او خب بیگا مجون تیرا ہوئی اسی با قصو کزا مورا جو جی داشو داگو شو خب بیگا مجون تیرا ہوئی خواہ دا او رور سوال کرده چی زمان لور دا او آگا کنه دا وگونه کار نکینو آقا داوری دو دا پارا چی دا گوگ بانی ساوری دا پارا آقا مشنانو تا گوگ کلگی دلی نو کره چی دا چاردام کینو دن نگوگونه نیشی مسحک کوله سریب لپاس ها مسحک کی نو دا با سیگی او کنا او کچر تا دن نگوگ مسحک کی لگه دا گوگ بگی دیو دن نبی آقا کم مشنانی چی لگوری دا گوگ تا آقا خرابی الجواب او دس کی دا غوگون و مسح دا لازم دا او حدیث کی دیس رضی عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ حدیث دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الادنانی من الرأس غوگون دا سر ندی نو پس سر مسح سا دا لازم دا نو چی غوگون دا سر نشو نو پا دیم مسح سا شوا لازم شو او دا حدیث شیخ البانی سی کرد امام بن ماجرہ وڑے او اس دری رور دا لور چی دا کچر تا دا دمر زورت لری دی مشنانو تا چی نیشی لری کولی نو بیا خدا سدا ما زورت کچر تا ویستو که و تا مشکلی گوره دا غوگونو که چرا مشنان لگی دا گوره بدو قسمه یو خواه اگه وقتی طور لگی او باسی باز گوره دیسی لگی چا بینه او باسی لکه پاخه و تا لگوری دلتا او دن نیسه سیستم ولی جوڑ کلی اس کے سوک دیسی ہو لگے او داگی ویستہ ہوتا سی گرانی او کچر تا دن پدی غوگونو کی دا غوگ پدی سوری کی گوتی ہوئی نو بیا خواگا مشین خراب پی نو دا انسان بیاسا شو معذور شو او اللہ وی فتکو اللہ مستطعتم لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا اللہ پیو نفس بانی دمر بوجی دی چی سمرہ سمرہ اوچے تاولیش نو که چرت دا ما شومم دیسی معذوره اینو بیس خبره نده لپاسه چی کما مسح دا غده که لکه دا غوگونو دا مسح طریقه داره چی دا شهادت دا گوته با دا غوگونو بودی سوری که که ده و دا غطی گوته دا با شاه تا دی غوگ نگیر چا پیره تاو که نو چی کرا دیسی نیشی که ده نو بیا صرف دا ظاهری غوگونو مسح دوشی او دن نتا زورت نیشتی دا سد لاسه دا عذر دا لاسه والله اعلم خواه دائی ورور سوال کرده دی چی کل چی او سڑے او دسو کی او بیا پا دی تولیه با دی دا خپل اندامون وچ کی نو دا تولیه پاک ادھا کنه دا پاک پا دویم پیری بای استعمال ولیشی او کنه زکی چی بدن بانی پانتی او بچی کمی وی دا غسل نا یا دا چاردام نا اغیر پی وچی کری الجواب پا بدن باندی چی کمی اوبا پاتی شید غسل نباد یا دا چاردام نباد دا بلکل پاکیری نو چی پا تولیه دی کرا دا اوبا وچی کری نو تولیه سر تولیه هم پاکر او پا دی با دلیل او خواهیو دا اللہ پا فضل سر امام بخاری امام مسلم روایت راوڑ دا چی ابو حریر رضی اللہ عنوی اقیمت الصلاة
وعدلت الصفوف قياما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې یو پیر د منځ د پر اقامت شو صفونه برابر کړی شو فخرج الینا رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم روته منزل راغ امامتی ورکوله فلما قام في مصلى مجكلا ودردو په محراب کې د امامتی په ځکی ذكر انه جنب نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترې شو جیزه هو جنابت په حالت کې وسلی نو کړي وی مونږ ته وی چې مکانکم په دې خپل ځینو دغه شپاتې شي زرا زم ثم رجع فاغتسل لار کور ته غسل وکړو ثم خرج الينا بيارانا ورأسه يقطر او دسرن وبس سيدي سمعت لم شو دي عندي نس ثابت شو لو بباكي دي لكن جدا قد سرنا او دسر دي ويختونه وسم سيسيجي دا جيري دي ويختونه سيسيجي اخو ببدل لي او بمنزكي ولا ندا ثابت شو لدينا چه دغو ب چه دغو سلنا بعد با بدن پاتیشی یا دا چاردام نباد که اگه دی بدن سر تعلق ساتی یا پا زمکه و لگی دی یا پا طولیه باندی دی وچی کڑی دا هر سر پاک دی دا بدنم پاک دی دا زمکم پاک دی بکم زمکه چی وصل سی دی او دا طولیه او کپڑا دا هم سپا دا بکم بانی چی دی بدن وچ کڑی دی والله اعلم دا با آخرین سوال والو یو رو سوال کڑی دی چی یو چا دې سي حدیث بیانو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې امت لپاره دا دعا غوښتلې ده چې یاله د دوی تیر شوي او راتلونکي ګناهونه وبخښه د دوی پټ او ښکاره ګناهونه وبخښه نو دې سي ثابت چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې امت لپاره دا دعا غوښتل الجواب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر مهرباني انسان او داغه محبت زمون سره داغه واقعین اندازه لگوله هی چی کل آغا منگو ترهید شنو پا جڑا شو او زمان آغا رون رهید شو چی پا ما به ایمان روڑی و زیری دلینه هم او زمان دی کمزورتیات او گوره کم یو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رهید شوید و پا جڑا شوید دیر لک بایدی سی چاگوی تا پیغمبر رهید شو پا جڑا شو کم یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د معلومولو داغه د سیرت داغه د احوالو د معلومولو کوشش کړي یعنی ته پوښتنه شروع کړې دي خلکو نه د دې ډمانو مبارکي او د دې سیاست دانانو د دې کرکټیانو پوره ریکارډ درو بس پوره ریکارډ او چې پیغمبر وته وي سو کوئی جبم پیړه ده سو کوئی دماغ هم کمزوري سو کوئی وخت نشته دلیل پدې دی مجامله و بدی که نکو چستا سو رزل خوشحالو در پار دروغ ویم دلیل پا دیده چی دقی طرف تیده در توجه نیشتی این در زنم انم چی ندیه دیگی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در سیرت دی علماء و یاد کرده و بین کرده و لیکل ایده و لیسی چلو جاگوی تیه دیگی و تات نیه دیگی توجه ستا که طرف تیده نیشتی که دومر شوق ده دی سمره چې دې خلکو دې کرکټیانو سره دې ډمانو دې سیاستدانانو سره دې مالدارانو سره که دومره شوق دې پیغمبر او صحابه کرامو دې ژوند سره نو دا به مې زده کړو چې دا غوی ژوند څنګه اوسنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موږ باندې انتهایی مینو او مهربانو په موږ باندې حدیث کې راځي دا حدیث ضرور چې کوم دعا ته اشاره کړی دا په یو حدیث کې راغلی دا اگه حدیث دیر طرق تی خو اکثر کمزوری دی یو طریق سیده یو سندی سیده چه اگه امام ابن حبان رحمه الله را وڑه دی امام بزاروم را وڑه دی و شیخ البانی و تا حسن ویری پسلسل صحیحه که او شیخ شعیب الارنوت رحمه الله اگه تم حسن ویری اگه حدیث داده سمر خیسته حدیث دی عائشه رضی الله عنها وی کلی چی ما بولی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دیر خوشحال و کورت برا گا و دیر با خوشحال و دی طبیعت نمی پتاو لگی دا وی ما بوتوی چی یا رسول اللہ ادعو اللہ لی زمان پارا دعاو وارکن اللہ چی کلی با دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت دیر برابرو او خوشحال با ناگی بوتو یا رسول اللہ زمان پارا بکی دعاو وارکن
وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دعاو ہوتا اللہم اغفر لی عائشہ اے اللہ عائشہ بخا ما تقدم من ذنبها وما تأخر یا اللہ دا عائشہ گناونا بخا کمی چی مخی کری دا کم چی بورس دو کئی ما اسرت وما اعلنت کمی چی پٹ کری دا کمی اختار کری دا ایسی ناشنا دعای والا گوہتا غور سے بگرہ گیر شو ترشی گناونا رتنون کی گناونا پٹ گناونا اخکار گناونا وی فضحکت عائشہ رضی اللہ عنہ حتی سقط رأسوها فی حجرها من الضحک یا من الضحک عائشہ رضی اللہ عنہ دی دعا وری دوسر دمر خوشحال شو وی خاندل او دمر او خاندل چی دا خپل سر دا غیق سر دا غیق غیقی لر آگے قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اے سرکی دعائی زمان پر دعا دیر خوش آ رہے شوئے کس وی رسول اللہ وما لی لا يسرنی دعاؤک او سنگ بستا سوپا دعا زمان خوش آ لیگم دمرا قیمتی دعا زمان پر گوخت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی گروہ واللہ عائشی پا لا امیل قسم انہا لدعائی لأمتی فی کل صلاة زید اخبر امت پار پا ہر منزی کی دا دعا بارا پا ہر منزی کی زید آئیم چی یا اللہ زمان دا امتیانو تیرشی گناونمو بخار اتون کی مو بخار دا اگوی پت گناونمو بخار دا اگوی حکارمو بخار یو سڑے دم ربطا مہین تی او ماو تا بعض تا چنے پیغمبر حدیث بیان کے مذہب جدا دے ملا جدا دے ملک جدا دے دلتا جی کی گی والتا جی نکی سوکو انن سوا پا دی سنگ عملو کو سوکو وی منگ مسلو پیو سوکو وی مزدوریانی دی سوکو وی کارو نید گورا دا دی دنیا کی چرا مالداران خلق تیو دا باچایانو دا غٹ خلق دا زمون خبر دی پی جنی منگا منگ نی پی جنی کنا پی جنی بیام دا باز دا دوی دا پارزان ہو جنی لکہ یہ سڑے دے مشہور دے پس سیاست کے مشہور دے یا پلوبو کے مشہور دے یا پا تجارت کی او دا خلق پہ ورماتی او ما تا دستخطو کا او ما لداؤو کا او ما لداؤو کا او ما لدیسو کا اگر پی جنیم نا اگر پس کی سابیم نا خود دے زن وجنی دا کپ مینہ کی سمرا بدبخت تھی او یہ واقع دے چی دا آگا چا سر امینہ کئی چی آگا وہ سر دور امینہ کولا آگا پیغمبر دا پار عرص قربانی دا آگا پا طریقہ عمل کئی دا آگا پا نقش قدم روانی دا آگا مینہ دا جتالا فائدہ در کئی دا آگا مینہ دا جتالا فائدہ در کئی دا آگا چا سر امینہ ہو کئی چی دا آگا پا مینہ کئی سی فائدہ ہی تا تا دنیا کی مواخرت کی یہ سڑے لگیا دے یہ سڑے لگیا دے اسی دا کلی خبر دیا دے کئی یہ سڑے لگیا دے چی مثال کے دا پلانے سڑے چی دنیا کے دیر مشہور دے کہ اگر پا ہر باب کے مشہور دے و ہر فن کے چی ددہ سرے اوپیر ملاو شو او ددہ سرے میں ملاقات ہو شو او ددہ نمی دستخط واغست او ددہ سرے میں دوکل او ددہ زمان واغست ان خط حصہ پوریت دا کور کے دا بڑا بڑی چی رسرنا سیدہ رازی کا جنت تیزی دا دوی سرے مین محبتو کا جنت تیزی دخپل امت علماء سر محبتو کا جنت تزی آگا علماء چستا غم دے اور سر چی دے دے جہنم نبچ شو جنت تلاڑی دوی سر محبتو کا جنت تولار شی دخپل مشرانو سر محبتو کا کغار قسم مشران تھی دخوی قدرو کا جنت تولار شی نو پا دیس خلقو پر انخطر چی آگا نتا پی جنی ندی جنی نو سر پا محبت کی سواب شی بلکہ الٹا زن پا گناونو کیم کلنا کرے سڑے وروا چینو اللہ دی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر زمان دا محبت خدیر کی اور اللہ سبحانہ وتعالی زمان دا اگر بنقش قدم روان کی بدی با اکتفاو کو سوالونا بیام دیر پاتی شودا بر روان نشست پریدو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.